بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د تھرد چپټر د انزایم چپټر نه باندې نوی ټاپک باندې خبر کوو. ټاپک نوم نن زموږ سره د انهیبیټر. اوله خو تاسو د انهیبیټر لفظي معنی وپېژنئ چې انهیبیټر موږ څه ته وایو. انهیبیټر اصل کې زموږ سره د انهیبیټ نه وته دی او انهیبیټ موږ وایو روک نه. ټیک ده، یو څه سیز یا یو څه کار ودرول. لکه فرض کړئ یو کار روان دی او څوک راشي او کار په هغه باندې بند کړي ودرېد. دس از کالډ انهیبیټ. نو داسې زموږ جسم دی، زموږ په جسم کې سیلز دي، سیلز کې دنده انزایمز دي. نو دا انزایم خو مطلب خپل نارمل کار کوي، یو کیمیکل ریاکشن موږ له تیزوي. څنګه تیز هغه باندې موږ خبره کړې ده. نو اوس داسې نور مالیکول هم شته، داسې نور کیمیکل داسې مالیکول شته چې هغه راشي او دا انزایم د کار نه وباسي چې یاره ته به نور کار نه کوي. نو دغې ته موږ مطلب انهیبیټر وایو. ښه، دې ډیفینیشن ته وګورئ. د کیمیکل سبسټانسز دا داسې کیمیکل سبسټانسز دي that inhibit چې دا به انهیبیټ کوي، مطلب ودرې به بندوي به څه شي د اکټیویټي اف انزایم، د انزایم کار به ودرې. نو دلته کې بیا انهیبیټر زموږ سره اصل کې په دوه قسمه باندې دي. یو زموږ سره دی irreversible انهیبیټر او بل زموږ سره دی ریورسیبل انهیبیټر. irreversible انهیبیټر موږ هغه انهیبیټر ته وایو چې لکه دا به زموږ سره د انزایم سره کمپلیټ کوولنټ بانډ جوړ کړي او دا به مطلب د ټول عمر دپاره د انزایم اکټیویټي ختمه کړي. لکه بالفرض که زه دلته بل انزایم جوړوم، لکه فرض که دا زموږ سره یو انزایم دی او دلته کې دا شو زموږ سره سبسټریټ، دا شو زموږ سره د دې مطابق سبسټریټ دی. نو دلته کې دا انهیبیټر به راشي په دې طور په کار کې دلته جوړوم. لکه فرض که دا زموږ سره انهیبیټر راغی دلته کې، ټیک ده، دا زموږ سره انهیبیټر راغی او دلته کې دی انهیبیټر لکه دا زموږ سره فرض که سبسټریټ دی، دا زموږ سره انزایم دی او دا زموږ سره انهیبیټر دی. دا انهیبیټر راغی او دلته کې د انزایم سره د مطلب کوولنټ بانډ جوړ کړو، مستقل کوولنټ بانډ یې جوړ کړو. چې دې کوولنټ بانډ جوړ کړو دا د مطلب فارمول د پروت دی او د اکټیو سایډ سره لګېدلی. نو دلته چې کله دا انهیبیټر راغی د دې آی مطلب انهیبیټر نو دلته د کوولنټ بانډ جوړ کړو، دا د مستقلې سره جوړه شوه. اوس دا سبسټریټ چرته هم دلته نشي راتلی چې دا د ساټیج شي. کلیر. نو په دې irreversible کې به دا خبره یاد ساتئ چې په دې کې کوم انهیبیټر دی، کوم سبسټانس دی، هغه راشي او دلته کې د دې انزایم سره چې کوم د دې اکټیو سایډ دی هغو سره به کوولنټ بانډ جوړ کړي. نو دا به مطلب سبسټریټ داسې بیا چېرته هم نشي میلاوی دی. نو په دې کې زموږ سره ډېر شی مختلف irreversible انهیبیټر زموږ سره شته چې په هغه کې مطلب زموږ سره ډي ډي ټي دا اصل کې زموږ سره کیمیکل دی. که فرض کړه دا جسم ته دنده لاړ او دلته د دې انزایم سره د اکټیو سایډ سره د کوولنټ بانډ جوړ کړو، نو دا انزایم د ټول عمر دپاره مطلب د کار نه وګرځي. داسې ساینایډ ولیو کیمیکل دی، پویزن، عام چې کوم زهر دی، هر قسم زهر دی. اوس چې څوک زهر وخوري او زهر یو انسان وژني، هغه ولې وژني؟ د هغې وجه هم دا ده چې دا زهر دا پویزن زموږ سره انهیبیټر دی. دا دنده زموږ مطلب د ډایجسټیو سیسټم یا مطلب که څوک په انجکشن په ځای باندې دا انهیبیټر دنده کوي، نو دا لاړ شي سیلز ته او په سیلز کې انزایم دی. د انزایم اکټیو سایډ باندې دا پویزن دا زهر هلته کې ځان اټیچ کړي. نو د دې انزایم خو به څه کار وکړو؟ دا انزایم موږ کیمیکل ریاکشنز سپیډ اپ کوو. نو هغه کیمیکل ریاکشن باندې کېږي چې هغه کیمیکل ریاکشن نه کېږي، نو مطلب ټیک ټاک مسله راځي او بعضې به پکې داسې مسله راشي چې کېدای شي یو جاندار یا یو انسان یا یو ځناور د دغې وجې نه د زهرو د لاسه مطلب مړ شي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره دلته ریورسیبل انهیبیټر. د دې ریورسیبل انهیبیټر د دې نوم نه پته لګي چې دا به داسې انهیبیټر وي چې دا به مطلب د انزایم د اکټیو سایډ بیا پرېښودی هم شي. دې خو وګوره لکه بالفرض کې دا زموږ سره اوس دا زموږ سره یو انهیبیټر راغی، ټیک ده، دا انهیبیټر دی، دا انزایم دی. په دې اکټیو سایډ دا داسې میلاو شو که نه، چې دا داسې میلاو شو دلته به دوی چېرته یا هایډروجن بانډ جوړ کړي یا به هغه هایډروفیبک انټریکشن وکړي. نو دا خو یو کمزوري شان بانډ دی که نه، نو میبي چې دا دغه ته بیا درې کړی شي، دا انهیبیټر دی درې کړی شي. ټیک شو. په irreversible کې دا انهیبیټر به نه درې کېږي او په ریورسیبل انهیبیټر کې دا انهیبیټر دی درې کېدی شي. چې درې کو نو دا اکټیو سایډ خالي شو، نو بیا چې کوم سبسټریټ هغه سبسټریټ به راځي دا به موږ له کیمیکل ریاکشن کې مطلب بیا حصه اخلي، موږ له به تیزوي. ریورسیبل انهیبیټر مزید بیا زموږ سره په دوه قسمه باندې دي. دوه قسمه کومه دي؟ یو زموږ سره دی کمپیټیټیو انهیبیټر او بل زموږ سره دی نان کمپیټیټیو انهیبیټر. د کمپیټیټیو انهیبیټر مطلب دا دی چې په دې کې به زموږ سره د کمپیټیټیو د څه نه ودرې کمپیټیشن نه، او کمپیټیشن موږ څه ته وایو؟ ټیک ده، د دوه شیانو په منځ کې مقابله. کلیر. دلته به اوس څه قصه وي؟ دلته به دا قصه وي لکه بالفرض که زه به اوس دلته یو انزایم ډرا کړم، سپوز دا زموږ سره یو انزایم دی. کلیر. دا زموږ سره یو انزایم دی
او دا د شو اکټیو سایډز په دې ریډ مارکر دی دا اکټیو سایډ شو کوم کلیر دا شو زموږ سره د دې اکټیو سایډ. اوس دلته کې زه به دا ویم چې دا زموږ سره مطلب زموږ سره یو سبسټریټ دی ټیک دا سبسټریټ دی او بل زموږ سره مطلب دا انهیبیټر دی دا انهیبیټر دی. نو د دې سبسټریټ او د دې انهیبیټر مقابله ځکه په کمپیوټیټر کې خبره دا ده چې د سبسټریټ او د انهیبیټر دا شکل نه دی شیپ دا به بالکل یو شانی کلیر دا به یو شانی. نو چې دا یو شانی دا په دې کې چې پټ راځي نو د شکل اوس یو شانی دا هم راځي دا په دې اکټیو سایډ باندې لګي پټ کېږي پکې چې پټ شو پکې نو مطلب دلته کې اوس سبسټریټ نه راځي ځکه دلته پکې زه اوس دا انهیبیټر پټ کوم لکه فرض کړه دا پکې زموږ سره شو انهیبیټر کلیر دا انهیبیټر دی دا انهیبیټر لکه موږ لګا او سبسټریټ دا دی. نو چې دا انهیبیټر دلته تا ولګېد په دې انزایم کې دی ولګېد نو سبسټریټ اوس په کوم ځای کې راځي نښلي چې یا مات شي یا روغ شي نو دا زموږ سره شو په ریورسیبل انهیبیټر کې یو کمپیټیټیو انهیبیټر. اوس دا ریورسیبل انهیبیټر دی مطلب دا ته طریقې دی شي. اوس یو خبره بالا واورئ دا کمپیټیټیو انهیبیټر نه دی دا څه نه څه کمولی شي څنګه به کمولی شي چې په دې صورت کې به ته سبسټریټ مالیکول سیوا کې چې سبسټریټ مالیکول ته ډېر زیات سیوا کړو لکه بالفرض کړه دلته دې ته وګورئ سپوز دا زموږ سره یو انزایم دی ټیک ده او د کمپیوټیټر انهیبیټر خبره موږ کوو نو دلته کې دا سبسټریټ ډېر زیات کړه داسې په داسې ولیکو دا موږ سره ډېر زیات سبسټریټ دي او دلته زموږ سره انهیبیټر څومره دي دا کمپیوټیټر دا لږ دي کلیر. چانس بیا دا دی چې زموږ سره دا مالیکول یا سبسټریټ زیات دي که نه نو چې دا چانس دا دی نو دا به راځي بیا به د انزایم څنخلي او دا انزایم مطلق خپل کار کوي. نو که ته فرض کوې چې د کمپیوټیټیو انهیبیټر کې ته وایې چې سبسټریټ کار وکړي او انهیبیټر کار ونه کړي او مطلب موږ د انزایم د کار نه ونباسي دغه صورت کې به څه پکاري د دې سبسټریټ مقدار کنسنټریشن ته سیوا کول پکاري چې کله دې کنسنټریشن سیوا شو دا مالیکول چانسز بیا ډېر زیات جوړېږي چې هغه راشي د انزایم سره اټیچ شي ایز کمپیر ټو دیز انهیبیټر ټیک ده. دې کې بیا خارجي علاوه بیا زموږ سره نان کمپیوټیټ دی په نان کمپیوټیټ کې خبره دغه ده لکه بالفرض که زموږ سره دا اوس یو انزایم دی ټیک دا انزایم دی او دې انزایم کې مطلب هغه زموږ سره د چا سره مقابله نه وي د سبسټریټ سره مقابله نه وي خو دا به کې مو اورئ چې لکه زموږ سره چې کوم نان کمپیوټیټر انزایم دی هغه به په اکټیو سایډ باندې به ننغلي هغه به زیاتره زموږ سره دلته انزایم بلې علاقې چې هغې ته موږ السټریک سایډ وایو نو دغه دا به زموږ سره نان کمپیوټر انهیبیټر دلته دا راغی چې دا دلته راغی نو د دې اټیچ کېدو د وجې نه د دې انزایم به شیپ بدل شي څه به بدل شي شیپ لکه فرض کوو د دې شکل داسې دی که نه نو د دې شکل به بیا زموږ سره څه بدل شي سټرکچر به بدل شي څه داسې شکل یې جوړ کړو نو دلته چې کوم مطلب دا سبسټریټ دلته کې پیټ راته دا زموږ سره سبسټریټ شو نو دا سبسټریټ نه دی دا سبسټریټ اوس په دې انزایم راځي نه دا په دې کې پیټ نه راځي نو د دې مطلب نان کمپیوټیټر انهیبیټر د وجې نه دا د اکټیو سایډ څخه نه نښلي بلکې دا زموږ سره د انزایم په دې بل سایډ باندې نښلي السټریک سایډ چې ورته موږ وایو چې دا انهیبیټر د دې څخه ونښود د دې السټریک سایډ سره په دې نښتو د وجې نه د انزایم په څه بدل شي شیپ په بدل شي چې شیپ بدل شو نو هلته کې ورسره مطلب اکټیو سایډ بدل شو ټیک ده ټوټل انزایم شیپ بدل شو نو د چې دې انزایم شیپ بدل شو نو اوس به دا انزایم هم کار نشي کولی دا سبسټریټ په دې کې پیټ نه راځي چې پیټ نه راځي دا انزایم هم د کار نه ووت. یوه خبره بله م واورئ چې زموږ سره انهیبیټر هم په بله طریقه باندې په دوه قسمه باندې یو سینتیټیک دي داسې انهیبیټر چې په لیبارټرۍ کې تیارېږي او یو زموږ سره نیچرل قدرتي په بوټو یو څه بل څه کې تیارېږي دا اوس هم واورئ. نو د دې مثالونه زه تاسو اوس در کوم د ډي ډي ټي یا ساینایډ فوزن دا خو ما تاسو ته مخکې ویل او په ریورسیبل انهیبیټر کې چې کم کمپیټیټیو انهیبیټر دي نو د هغې یو مشهور مثال دی سلفونامایډ ټیک ده د دې سلفونامایډ به د بل سبسټریټ په دغه سره به مقابله نو چې چا وګټله به انزایم ته ورمخکې شو نو که سبسټریټ ورمخکې شو کار به وکړي انزایم او که فرض کا سلفونامایډ یا د انهیبیټر ورغی بیا به هغه انزایم هم کار نه کوي کلیر. او بل دی نان کمپیټیټر انهیبیټر نان کمپیټیټر انهیبیټر کې زموږ سره دا انسیکټیسایډز دي او هیوي میټل د دې نه علاوه زموږ سره انټي بایوټیک دی انټي بایوټیک چې موږ کوم د بکټیریا خلاف استعمالو دا انټي بایوټیک هم زموږ سره انهیبیټر دي دا غي مطلب اوس تاسو ځان پوهیږئ لکه بالفرض کا سپوز دا زموږ جسم دی کلیر او په دې جسم کې فرض کړه دا یو بکټیریا راغله نو دا بکټیریا خو زموږ په جسم کې څورانه خامخا کوي کنه مطلب هارمفul بکټیریا د پتی کې دنده زموږ سره څه شی دی په دې بکټیریا کې هم خپل انزایم دي نه صحیح انزایم نو بیا موږ چې لکه فرض کا بکټیریا اٹیک کړي دا غره لپاره موږ بیا څه ورکو انټي بایوټیک ورکو کنه دا انټي بایوټیک زموږ سره بیا دنده لاړ شي
زموږ بلډ سرکولیشن ته راشي. د بلډ سرکولیشن نه بیا مطلب د دې بکټیریا د جسم ته راوړي. د دې بکټیریا جسم ته مطلب دا انټي بایوټیک راغی. دا انټي بایوټیک به راشي او د دې انزایم په دې اکټیو سایټ به ځان اټیچ کړي. چې اټیچ کړو نو دې بکټیریا کې به د انزایم څه کار کوي وګوره. هغه کار به اوس دا انزایم نشي کولی. چې هغه کار انزایم نشي کولی نو بکټیریا ته به مسئله چې بکټیریا مسئله دا بکټیریا یا به مري او یا مطلب چې د کوم څه نقصان دی هغه کار به ځان نشي کولی. کلیر. زموږ سره انټي بایوټیک هم یو قسم انهیبیټر دی. ښه جناب دا شو زموږ سره نننی ټاپک د انهیبیټر په باره کې. انهیبیټر زموږ سره داسې کیمیکلي چې هغه زموږ سره د انزایم اکټیویټي سټاپ کوي. بس انهیبیټر ما تاسو ته چې په دوه قسمه باندې یو زموږ سره ایرریورسیبل انهیبیټر دی او یو زموږ سره ریورسیبل انهیبیټر دی. ایرریورسیبل انهیبیټر به د انزایم سره ټول عمر لپاره اټیچ شي. کوولنټ بانډ به جوړ کړي نه به لرې کېږي دی بیا. او ریورسیبل انهیبیټر مطلب عارضي میلاویږي دا واپس کېدی شي ځکه چې دوی په منځ کې هغه بانډ بیکاره وي. خصوصا هایدروجن بانډ نه جوړوي نو هغه بیا په اسانه جدا کېږي. بیا ریورسیبل انهیبیټر هم په دوه قسمه باندې یو کمپیټیټیو انهیبیټر دی یو نان کمپیټیټیو انهیبیټر دی. کمپیټیټیو انهیبیټر دی ته وایي چې مطلب زموږ سره به انهیبیټري او د ده مقابله به د چا صحیح د سبسټریټ سره به که نه نو د دې کمپیټیټیو انهیبیټر او د سبسټریټ شکل به یو شان وي. چې شکل یو شان دی څوک ورغی جو بس هغه قصه به وي. که انهیبیټر ورغی جو انزایم به کار پرېږدي او که سبسټریټ ورغی انزایم به کار کوي دغه به مقابله وي. دوی مثال زموږ سلفونامایډ دی او نان کمپیټیټ انهیبیټر دا دی چې دې به چا مقابله نه او دا به زموږ سره د انزایم په اکټیو سایټ هم نه نښلي بلکې دا به د انزایم په دې لسټریک سایډ باندې ونښلي چې دی ونښود نو د انزایم شیپ بدل شي. چې شیپ بدل شو نو دا انزایم شکل بدل شو. اوس چې دې متعلقه چې کوم سبسټریټ هغه داسې نشي نښتی. نو زه امید کوم تاسو به دې شارټ ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.